السلام علیکم دوستانو، په دې هیله چې ټول به راته روغ او جړز د کرکټ په اړه باندې مې څو تازه او مهم معلومات تر تاسو پورې راوړي. د ویډیو تر پایه راسره وګورئ. د کرکټ نړیوال شورا ICC د ورځنیو لوبو تازه درجه بندي اعلان کړې چې د توپخونې په برخه کې ابراهیم ځدران د 28 مقام څخه 14 مقام ترلاسه کړي. رحمت شاه زرمتي به د 14 مقام څخه 15 مقام ترلاسه کړي. رحمان الله ګربز به د 80 مقام څخه 45 مقام ترلاسه کړي. نجیب الله ځدران د 45 مقام څخه 49 مقام ترلاسه کړي. او د توپ اچونې په درجه بندۍ کې راشد خان د 7 مقام څخه 4 مقام ترلاسه کړي. مجيب رحمان به د 9 مقام څخه 6 مقام ترلاسه کړي. محمد نبی به د 10 مقام څخه 11 مقام ترلاسه کړي. فضل حق فاروقي به د 9 مقام څخه 13 مقام ترلاسه کړي. او بل د افغانستان او بنگلاديش ترمنځ د 2 شلاوریزو لوبو تاریخونه معلوم شوی چې لومړۍ شلاوریزه لوبه د جمعې په ورځ پر 14 تاریخ ترسره کیږي او دویمه لوبه د یکشنبې په ورځ پر 14 تاریخ ترسره کیږي. افغانستان د بنگلاديش خلاف په لومړۍ شلاوریزه لوبه کې باید دغه سکواډ سره ولاړ شي. ډېر خوندور په زړه پورې سکواډ دی. په دې کې ځوانان لوبغاړي هم شتون لري او سینیر لوبغاړي هم پکښې کې دي او ډېره ښه پایله به هم ولري. رحمان الله ګربز، شهزاد محمدي، ابراهیم ځدران، نجیب الله ځدران، کریم جنت، محمد نبی، عیسی خیل، عظمت الله عمرزی، رشد خان ارمان، نور احمد لکنوال، وفادار محمد او فضل حق فاروقي. افغان لوبډله د 2 شلاوریزو لوبو لپاره بنگلاديش د ډاکې ښار څخه سلیټ په لور روانه شوې ده چې هلته رسېدلې ده او د بنگلاديش سره به 2 شلاوریزو لوبې وکړي. که مو چیرې دغه ویډیو خوښ شوې ده په چینل کې نوي یاست نو حتما زموږ چینل هم درسره سبسکرایب کړئ. تر بلې ویډیو پورې د الله په امان.